أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم نداوس الله تعالى د قارون کوم کیسه بیانې نو وړاندې آیتونو سره د دې تعلق دا دوه قسمه تعلق او ربط دی. اول ربط د دې آیت هغه آیت نمبر 74 او 75 سره دی. په هغه آیتونو کې الله تعالی تخویف ورکو د اخروی عذاب نا. اوس دې ځای د دنیوي عذاب نه تخویف یو نمونه ذکر کوي. الله تعالی فرمای زه وغواړم نو بیا دنیا کې هم عذاب ورکوم لکه څه قارون ته مې عذاب ورکو. او دویم ربط د دې تعلق د آیت نمبر 60 سره وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا وزینتها. څه دنیا باندې مد کی گئی دا محض وقتی نفع و محض زینت تی. اللہ تعالیٰ فرمائی آخرت کے بددے اس فائدہ نہیں بلکہ دنیاوی عذاب نہ ہم تاسو نشی بچ کو لے کہ تاسو کی دینداری نوی. اللہ تعالیٰ دغ قصہ پا دے باندے مرتب کا قارون تو گو رہی سمر مالدار سڑیو خود دینداری پکی نوا نو اللہ تعالی عذاب پراغ د دنیا مال و متاع حس پیدا ورنکا. ان قارون کان من قوم موسی یقینا قارون داد قوم د موسی نو یعنی د اسرائیلیو. امام بیضاوی او بعض نور مفسرین لیکلی دی دا صرف د موسی علیہ الصلات والسلام د قوم فرد نو بلکې داغه فرسٹ کزن او سو کوئی زنا دای فار کزن او زکت کزن هم دو قسم وی یو فرسٹ کزن او بل فار کزن. دا د موسی علیہ الصلات والسلام فرسٹ کزن او چچا زاد او قارون داد یسهر زوی او یسهر داد قاهز زوی او. نو موسی علیہ السلام داد عمران زوی او عمران دا د قاهز زوی و. نو یسهر و عمران دا فول برادر زو سکرونو او باز فرمایی چه دای خالازادو. بهر حال قارون اگر چه بنی اسرائیلیو بظاهر موسی علیہ الصلات والسلام تصدیق ہم کو لیکن در پردہ دا فرعون ملگرے
بلکہ داغی جنٹو فرعون بس بنی اسرائیل نکم بیگار غستو دے دا پار بے آغن دا قارون دے دا پار باغت دا قارون خدمات حاصلو فرعون بلوی لوی ٹکی قارون طور کولے بیا بد پل گجرت او معمولی مزدوری باندے بنی اسرائیل نہ خدمت اغستو دے وج اغلوئے سرمایہ دار او مالدار جوڑ شو د ظالم حکمرانانو ہمیشہ دا پارا دغ طریقہ خپل کڑی دا د ملک غنڈگان او مافیا اغے زان سر ملگری کڑی دا غے پا اساس د قوم وینس کی انتاس او گو رئی پا دے قوم باندی مافیا مسلط تا اغی لگیا دی دا دے قوم وینس کی دا سمر غنڈگان بدماشان او کریمینل خلق چا دی دے ٹول تا دا حکومت شرباد حاصل وی زگا خودے جرائم کئی انگریز ام دا طرز حکمرانی وا بعض کمزوری مسلمانان اغی د خپل ځان علاکار جوړ کړیو او ټول قوم ذلیل کړو دا غی په اساس دې بنیاد باندې اغی ته لوی لوی عہدی او خطابات او جاگیرونه ور کړیو نن سدا تاسو سمرا جاگیردار اور سرمایہ دار وینئی اکثریت دا انگریز جنٹانو نو قارون هم دا هم دا فرعون جنٹو اغے پا اساس فرعون دا تا مراعات اور کول فرعون دا غر کی دون آباد ہم دے خپل قوم اسرائیل کی پات کی دو تورات تلاوت بے کولو پا ظاہرہ مسلمانو خو موسیٰ علیہ السلام دا سیادت و قیادت او داغد نبوت و رسالت دو جی موسیٰ علیہ السلام سر حسد و بغض ساتلو وی بس موسیٰ و حارون دوارو تا نبوت ملاو شو دینی او دنیاوی مشری بدغ دوار رونا کئی نو آغا داوی س دولت ما سر دے مال ما سر دے لوئے بنگلے او موٹر ما سر دی لیڈری بدوئی کئی اس ہم خلق وائی س لیڈر با آغوی س چا سر سرمایہ وی بنگلی وی موٹری وی اگر کاغد خرز ہوئی او پا خبر نہ پوئی گی خوار مولا مونگا لیڈر نمنو نو قارون ہوئے چا مال و دولت ما سر دے لیڈر با موسیٰ و حارون وی نو بغاوت وکو ام دغا وجوا چا دمکی ابو جہل عتبہ و شیبہ او عبی ابن خلف ہم کولا چا محمد صلی اللہ علیہ وسلم با پیغمبروی معاذ اللہ دا یتیم او خوار دا وزمونگ لیڈری کئی نو دا دے وجی اوے لولا نزلا هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم ابو جہل پکارو صدا چیف آف مکہ دے نعیم ابن مسعود پکارو صدا چیف آف طائف دے نو محمد معاذ اللہ دے پیغمبر شو ان قارون کان من قوم موسیٰ یقیناً و قارون یقیناً قارون و دقوم دا موسیٰ نا فبغا علیہم نو دے باغی شو قوم خپل باندے بغاوتیو کو د قوم مقابله کی نو باغی شو د قوم مقابله کی سنگا دا غین ازان لا تعلق کو
زګه څه د قوم بني اسرائیل هغه غریبانان خلکو هغه زمانه کې او دی عرب پتیو لہذا غی سر پناس تا د تزان بد لگی دو دی با پردی قوم مالدار سر کناستو نو دادا انسان کمزوری دا مالدار سڑے سوی خپل غریب تر زوی سر هم نکینی زکا سدی اغا سر پناس تا شرمیگی نو داد قارون مزاج دے فبغا علیہم نو د بغاوتو د قوم مقابل کی یعنی غینا لا تعلق شو و آتینا من الکنوز ورکڑے مونگ دتا د خزانو ناما دمر مقدار ان مفاتحه لتنوء بالعصبة اولي القوة ان مفاتحه يقينا اغا چابيان دمر ديروي لتنوء بالعصبة صدراني دي بپلوي جماعت باني اولي القوة سا اغا دا قوت مالکانو نو مفاتح یاد مفتح جمدا او یاد مفتح جمدا نو کدا مفتح جمشی نو بیای مانا کیگی چابیانی او کدا جمد مفتح شی نو بیای مانا کیگی خزانے نو کا مفتح شی یا مفتح شی نو هر دو الفاظ داد قارون پو کسرت مال بائیں دلالت کئی اگر زمانے کی خو بقارون پشان مالدار سڑے اکا دکا بچر تو اس خو بشمیر دی ان مفاتحه یقین الخزانے داغ لتنو بالعصبة دا درانے دے پلوئے جماعت بانے نعصبتن دا دے اطلاق کی گی دا درو نواخلا لسو کسانو باندے ان مفاتحه یقینا خزانے داغ لتنو درانے دے بالعصبة پلوئے جماعت باندے اولی القوة صد قوت مالکانو اذ قال له قومه لا تفرح اس قوم د قارون غرور و تکبر اکتو نقوم ورتب طور نصیحت ہوئے اذ قال له قومه یاد کا آغا سو اویدتا قوم دد لا تفرح تکبر مکوا نیو فرح دے او بل مرح دے فرح تسڑے پا خبرو بائیں تکبر کی د خبرو اندازے متکبرانوی او مرح وی سڑے پا حرکات بائیں تکبر کئی داغ چال اغم تکبرانوی خکل کلا داد یو بل پزائے ہم استعمالی گی خدلتا فرحنا مراد پا قوالو پا حرکاتو دوالو کے تکبر مراد دے اذ قال له قومه لا تفرح نقوم خلق ورتوئے سے تکبر مکوا دا سے کول ناروا دی نو باز تفسیری روایاتو کی راغلی دی سے قارون سرب دو نیم سو یا درے سو کسانو
دسته هر وخت موجود وا غیب دد په ها کې ها ملاول بس جتا سو اڈر کوئی نو غیب دتا غلط مشوره ور کولی او دغه سیز د دغه حرامي توپ تر رسولیو ما هغه ورځ تاسو ویلیو سلیډر او مشر صدا حرامي جوړیږي نو دین حرامي سوک جوړی دغه چاپلوسی کون کی خوشامدګری سه هر وخت دغه په وجره کې ناستوي زکه د فارسی ا فارسی بانان وای پیر نمی پرند مرید می پرندم دا پیران دا مریدان په هوا کوي اوس گدې دا سینه کوي نو بیا بدا سوک په حجره کې پری دی بیا بدا غړې زړې هغه به وای اذ قال له قومه لا تفرح نو قوم ورتوی چو گورا تکبر ما کوا اللہ تعالی در سر احسان کرده دے مال دورتی در کرده دے غرور و تکبر ما کوا زکس ان اللہ لا يحب الفرحین یقیناً اللہ تعالی نخوخی تکبر کون کی کدے پا خبر کی تکبر کئی او کده په حرکاتو کې تکبر کوي نه د الله تعالی د خبرو تکبر کوونکو خوښ دی او نه د حرکاتو تکبر کوونکو خوښ دی ان الله لا يحب المفسدين ان الله لا يحب الفرحين يقينا الله تعالی نه خوښي تکبر کوونکي وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة وابتغ أولت وفيما فاغ مالك آتاك الله صدر كرد الله تعالى تاتا سولت و الدار الآخرة كور داخرت يعني پده مالك آخرت دا پارسوكا زکه څه دنیا څه شی دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای انما اکتسبت لک ما اکلتا دستا کسب او ستا مال ستا حصہ هغه ده څه کومه تا اخوړه او شربتا یاد اوس کلا او لبستا یاد واغندلا وما بقیا هی لورثتک او سکوما باقی پاتشوا نو غستا د وارثانو دا نو کته غواړي صدا استاشی نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای فتصدق به نو دا صدقہ کا تستاشی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سکت خپل مال خپل جوڑول غواڑے نو اللہ تعالیٰ پلار کی خرچ کا دید پارت آغستا جوڑشی ما عندکم ینفدو وما عند اللہ باق سکم ستا سر دے نو تسترګې د پټې شوې نو هغه باندې ستا ملکیت ختم شو او سکوم د الله تعالی ته ولېږلو نو هغه ستا د پاره محفوظ دی حتی چې شریعت اسلامي کې چې کله سړی مرض الموت مرض باندې بیمار شي نو مرض الموت دا هغه بیماری ده چې د دې د وجې بنده اکثر مړیږي او سر درتا مرض الموت نشی ویلے زکت دے سر اکثر خلق نمڑی گی سر درد نسوک مڑی گی نا او دوے مدا سب بعض اوقات مرض وی دا مرض الموت
لکا کینسر دیکھے انسان عموماً مری گی خو کل انسان ٹک ہم شی نو اس مرض الموت پا موقع سڑے پل مال کے سمر تصرف کولے شی نو کو وارثان و اپرو کو نو ون تٹ پورے ایک بٹا تین پورے دے تصرف کولے شی دے وقت یا سڑے مرنے دے خو شریعت اسلامی ورلا لکیر راخ کلا دینا مخ کی سڑے سمر سغواڑی پل مال کی تصرف کولے شی خو مرض الوفات کی کہ دد ٹول مال وصیتوں کو صدا زما مال دا فلانی جماعت لور کئی یا زما دگا ٹولا پراپرٹی فلانی مدرسے لور کئی یا ویلفیئر او فلاحی تنظیم لور کئی نو دا لیگل دے ون تٹ پورے سلس پورے دریم حصے پورے زکت دے باپ کی یو حدیث دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا یو صحابی راغے ورتوی زود اللہ پیغمبرا زغوارم زغ پلٹول مال صدقہ کم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتو اللہ دا سی مکوا نو آغا ورتوی فبنسبی ہی نیم مال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتو اللہ دا امکوا ناغا ورتوی فبثلثی ہی ون تڑ دریم حسا نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی سو وسیعتو کا خدا ون تڑ دا ہم ڈیر دے دا دریم حسا و سلس دا ہم ڈیر دے اور پسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا غی علت بیان کر انکا ان تترکا ورثتی کا اغنیاء خیر لکا ان تترکا فقراء یتکففون امام الناس زتا دا پارا دا خوخوم سستا وارثان اغد تان آباد خود کفیل وی بجائے ست ٹول مال خیرات کے اوستان رستو ستا ورثان اغا فاقیان وی او خلقو نسوالو نہ کئی نو ون تٹ پورے وصیت کول دا ٹول ائمہ و پنیز متفقہ مسئلہ دا نو سکل سڑے مر شو نو دد مال تا سلور حقوق متوجہ کی گی نمبر ایک تجہیز و تکفین اغا مال کی با داغ دا کفن دفن انتظام کولے شی نمبر دو ادا الدیون داغ قرضے بخلاص ہولے شی نمبر تین تنفیذ الوصیہ کدس وصیت وی ددس وصیت کڑے نو آغا اپ ٹو ون تھرڈ دا با امپلیمنٹ کولے شی سکون دا تجوید دا تجہیز او تکفین او ادا او دیون نہ باقی پاتی شی او سلورم سکم مال باقی پاتی شی نو غب وارثانو کی تقسیم اولے شی نو اوس تجہیز او تکفین دے باندے با شرعی تقاضا مطابق خرچ کولے شی دا سنا سی یو وارث اغا او لگی دو او دیگون ای باندے کڑل او دا وارثانو دا مرزین بغیر او بیائی روست ہوئی صدا با تجہیز و تکفین نہ خرچ کو دا تجہیز و تکفین آ خرچا نہ دے دے تجہیز و تکفین سر دا اے حس تعلق نشتا دا ناروا دی البتہ علماء یو خبر لکلی دا سکہ دریو رزو پوری کم تازیت کی گی خلق رازی دا غی خدمت بانی چکم خرچ اوشی نو دا تجہیز او تکفین کے انکلوڈ دے نمبر دو ادا او دیون قرضے اغا خلاصول نو دیون او قرضے دا پا دو قسم دی یو توی دیون اللہ
او بل دوی دیون العباد یو د الله تعالی قرضی دی او دویم د بندگانو قرضی دی سو پوری د دیوا د دیون الله تعلق دی اوس ایمو په دې مسله کې اختلاف دی. امام شافعی رحمه الله فرمای چې دیون الله دا به اول خلاصولی شي. مثلا حج دی باندې فرض او د حج ادا کړی نه دی، زکات قربان فرض ادا کړی نه دی، فطرانه او سرسایا هغه نه دا ادا کړی، نو دا د الله تعالی قرضی دی. نو امام شافعی رحمه الله فرمای س اول بد الله قرض اغا دا کول شی او دیون الله احق بالوفا، صدا الله تعالی دیون او قرض زیاد حق لري س اغا دے ادا کړل شی. نو امام شافعی رحمه الله فرمای س اغا باندے سمر کال زکات دیو دے اغا با ادا کول شی، حج ور باندے دیو اغا با ادا کول شی، صدقات الفطر ور باندے سو کال دیو اغا با ادا کول شی. خو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائی چنا دا سی ندا زکت صدا دی عبادات او دا عبادات تعلق وی د عبادت گزار د نیت سرا، اغا خو مر دے اغا خو د نیت اهل دینا، نو اغا دا پارا با نیت سوک کئی سوک دا اغا پا بیہاف باندے نیت هم نشی کولی وی دا وکالا او اغا وکالت چا تا ورکڑے ندے. نو امام شافی فرمائی چا خبر خستا معقول دا امام سیبتا خو دا حدیث راغلی دی صف دیون الله احق بالوفا. نو امام سے برتوائی صدین عربی لغت کے دا حق پا مانا هم مستعمل دی، نو دل دا دیون مانا صف حقوق الله احق بالوفا، صدا اللہ تعالی حقوق دا کول دا پکار دی. نو امام سے فرمائی سا اول بد بندگانو کرزے او دا غی دیون ادا کولے شی، زکت بندخو بتاتا روزانہ ور ٹکئی سا لگ استاپلار والے مونگ دمر کرزوا اگر تو مونگ تکل اخلاسے. نو لہذا امام سے فرمائی سا اول بد بندہ حقوق اگر با دا کولے شی، اگر نباد بیا بدا اللہ تعالی قرض اخلاص ولی شی. نو اس مونگ صدا منز کو دادا اللہ تعالی حق دے، زکاة ور کو دادا اللہ تعالی حق دے، حج کو دادا اللہ تعالی حق دے، اس کچا باندے حج فرضو او دو وصیتو کو سے زما مال نہ دے زما دا فرض دا حج فریضہ دا کرے شی، نو وارثان باوند دی سو دے وصیت بان عملو کی خدا با دا فرض پا چپٹر کے نرازی، دا با دا وصیت پا چپٹر کے رازی مانا دا، یعنی دا با دا قرض او دا دیون پا چپٹر کے نرازی، دا با دا وصیت پا چپٹر کے رازی مانا دا سا اغا باقی ماندہ مال کہ آغا ایک بٹا تین پورے آغا دے حج خرچ پورا کی گی، نو بیا پا وارثانو بائیں لازم دے سدید آغا آغا جانے آغا طرف نا حج بدلو کی، لیکن کہ ایک بٹا تین نا خرچ زیادی گی نو بیا پا وارثانو باندے لازم ندے آغای باؤن ندی سا آغا دو وصیت آغا سکی آغا پورا کی، یعنی وصیت دو وصیت کرے چا زما جانب نہ دے حج فریضہ ادا کرے شی، خود دا اغا باقی ماندہ مال سا کم تجہیز و تکفین او قرضو ادا کولو نہ پاتی دے نہ اغا ایک بٹا تین نہ کم دے، اغا ایک بٹا تین نہ کم دے
او خرچه دا حج اغا زیادت دا لہذا پا دے صورت کی بیا وارثان اغا باؤن ندی سد طرف نہ حج ادا کی او دریم نمبر کی بیا دا وصیت نمبر دے سا بیا با دا دا پا وصیت بانے عمل کی گی خو اغا با ایک بٹا تین پورے ون تٹ پورے او اغا نباد سا کم باقی مال پاتی چی کم باقی پراپٹی اغا با نور وارثانوں کی تقسیم ہولے شی وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ وَابْتَغِ اُلَٹَوَا فِيمَا پَاغَ مَال کے آتَاكَ اللَّهُ صدر کڑے تا تا اللہ تعالی الدار الآخرت کور داخرت وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا او مہر وا حساب پل دے مینت دنیا د دنیا نا نو ددی مانا دان دا سکنے سڑے د جوان تنگ تیرے نا د شریعت پ حدود کی پ مزو کے جوان تیرول دا جائز دی د شریعت پ حدود کی دنا خرچ کول دا جائز دی وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ أَمْهِرَوَاتَ نَصِيبَكَ إِسَخْ پَلَدِ مِنَ الدُّنْيَا دُنْيَانَا وَأَحْسِنْ إِحْسَانْ كَوَا كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِحْسَانْ كَوَا مخلوق خدا سرا كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ زَكَتَ إِحْسَانْ كَلِدِ اللہ تعالی علیک تاثرا ولا تبغی الفساد فی الارض ملٹ و فساد پزما کے ان اللہ یقیناً اللہ تعالی لا یحب المفسدین نخوخی فساد کو ان کی نو پا دے آیت کی مزید تفصیل دے انشاءاللہ غابک خیری سبا بیانو ان قارون یقینا قارون کانو من قوم موسی د قوم د موسی علیہ السلام نا اسرائیلیو فبغا علیہم ند بغاوت ک د قوم مقابل کی وآتینا ورکڑیو مونگ دتا من الکنوز د خزانونا ما دمر مقدار ان مفاتحه یقینا چابیان داغیل تنوء دادرانی دی بالعصبتی چابیان دمر ڈیری وی لتنوء چدادرانی دی بالعصبتی پلوی جماعت بانے اولی القوة چد قوت مالکانو بلا مانا وَآتَيْنَاهُ وَرْكَدِهُ مُنْغَدَتَا مِنَ الْكُنُوزِ دَخَزَانُونَا مَا دُمْرَ مِقْدَار اِنَّ مَفَاتِحَهُ يَقِينَ الْخَزَانِ دَاغُ دُمْرَ دِیرِوِ لَتَنُوءُ چَاغَدْرَانِ دِي بِالْعُصْبَتِ پَيُلُوِ جَمَاعَتْ بَانْدِي اولی القوة دا قوت مالکانو اذ قال لہو یاد کاغا سعویدتا قومو قوم دد لا تفرح تکبر مکوا پرائیڈ مکوا ان اللہ یقیناً اللہ تعالی لا يحب الفرحین نخوخی تکبر کول کی وابتغی اُلَٹَوا فِيمَا پَاغَ مَال کے آتَاكَ اللَّهُ چَدَرْكَلِ تَاتَا اللہ تعالیٰ سُولَٹَوا اَدَّارَ الْآخِرَتَا كُور دَاخِرَتْ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَا اَمَهِرَ وَاحِسَا خْپَلَدِ مِنَ الدُّنْيَا د دنیا نا و احسن احسان کا و مخلوق خدا سرا کما احسن اللہ نو کما تعلیلی دے و معنی دا از
اذا احسن الله زكا سيحسن كليد الله تعالى اليك تاسرا ولا تبغي الفساد او ملت وت فساد في الارض بزماك ان الله يقين الله تعالى لا يحب المفسدين لخوخي فساد كون كي اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.